ډېر محترم مسلمانانو، نن د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وظیفه راته ښیم. هغه چې به کومه وظیفه د مشکل او سخت حالاتو کې کوله، نو هغه وظیفه راته ښیم. کو نن تاسو د خپل پیغمبر علیه صلات وسلام وظیفه هم نه کوئ که نه، او په یقین سره هم نه کوئ که نه، نو بیا تاسو ته به ډېر غټ نقصانات در رسي. مطلب دا چې موږ ته خپل محبوب صلی الله علیه وسلم یو وظیفه ښودلې ده. هغوی مبارک صلی الله علیه وسلم به په تکلیف کې او په سخت حالاتو کې دا وظیفه کوله. نو موږ د کم باغ ټیفر او مولوي چې موږ به وظیفې نه کوو. موږ له هم پکار دي چې د دې لفظونو د یا حی یا قیوم محترمو د دې طریقې سره د دې وظیفه وکړو چې زموږ جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کړې ده. نو ما تاسو ته طریقة الاعلی د دې حاجت ضرورت دی چې ما تاسو دا وظیفه وکړو انشاءالله. خو کولو کې فرق وي محترم مسلمانانو. تاسو ډېر کارته وظیفې وکئ خو ستاسو حاجتونه پوره نشي. لومبیا خو دا خبره ذهن کې واچوه چې حاجت روا او مشکل کشا څوک دی؟ الله دی. صحیح شوه. او د هغې الله رسول، د هغې الله محبوب علیه الصلاة والسلام دا وظیفه موږ تاسو ته ښودلې ده. او حدیث مبارک کې هم راغلی ده چې کوم یو انسان په تکلیف کې، په سخته کې ګیر شي، په حاجت کې ګیر شي، په مشکلاتو پریشانو کې راډوب شي، دته د وتو لاره نه وي، نو بیا د انسان له پکار دی چې دا وظیفه اسانه وظیفه د خپلو دغې بندو مسلو دپاره، د بندو حاجتونو مشکلاتو دپاره، د بیمارو دپاره څرنګه حاجت ستاسو وي انشاءالله هغې دپاره دا تاسو وکئ. الله جل شانه ضرور بالضرور د خپل محبوب صلی الله علیه وسلم هغه کلمات چې د خولې مبارکې نه وتلي دي هغه به ستاسو حاجتونه ضرور پوره کوي. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ډېر معزز او محترم او قابل قدر مسلمانانو، ورونو خویندو، هغه مسافرو کوم چې بهر وطنونو کې دي، او هغه زنانه تورسرې، هغه هلکان چې بې ودونو دي، بې نکاح دي، الله تعالی د دوی نکاحګانې وکړي، ودونه دي الله تعالی ستاسو وکړي. الله دې ستاسو د خوښې خاوندان تاسو ته درکړي. د خوښې ښځې دې الله تعالی نوجوانانو ته ورکړي. نوجوانانو په زندګو کې دې الله تعالی ډېر برکات واچوي، او تورسرو زنانو په زندګو کې دې هم الله تعالی ډېرې خوشحالۍ راوستلی کړي. محترم مسلمانانو، هر جایز مراد پوره کېدو دپاره دا وظیفه ډېره زیاته بهترینه ده. ډېره زیاته پاورفل ده. الله تعالی به ستاسو حاجتونه په انشاءالله په زبردسته طریقې سره پوره کوي، او داسې طریقې سره یې پوره کوي انشاءالله چې تاسو به پرې خوشحاله یئ. په سکرین تاسو ته دا دعا ښکاري. یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اصلح لی شأنی كله. یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اصلح لی شأنی كله. د دې ترجمه دا ده چې ای هغه ژوندي ذاته کم چې د تمام نظام، د تمامې دنیا نظام سمبالولو والا ذات دی، ستا د هغې لوی رحمت په توفیل سره موږ تا نه مدد غواړو او ته زموږ تمام حالات سم کړي. د دې فضیلت دا دی محترم مسلمانانو چې دا د هر جایز او د هر کار دپاره د الله تعالی د غیب د خزانو نه به تاسو دا کار الله تعالی پوره کوي. او دا څوک فرمایي؟ د حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه نه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته چې به کله چرته یو اهمه مسله پیش راله، اهمه مسله یعنی اهم حاجت، اهمه ضروري خبره، کار، نو هغوی به دا دعا فرمایله. در ترمذي شریف حدیث دی. عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه نه هم دا روایت منقول دی چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې به کم کله چرته فکر یا غم لاحق شو که نه، نو هغوی به دا مبارکه وظیفه ویله. صحیح ده. نو تاسو ته هم پکار دي چې یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اصلح لی شأنی كله دا وظیفه تاسو انشاءالله شروع کړئ. او په تعداد یعنی تعداد څو پیرې به وایئ، نو په تعداد د اصحاب بدر وایي چې زما د جانان جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اصحاب بدر کم وو که نه،
نو د هغې په تعداد وایي هغوی 314 تعداد و چې دا ډېر مبارک تعداد دی او دا د اسلام لومبنی فتح و محترم مسلمانانو. الله تعالی دې ته فتح ورکړه. الله تعالی به تاسو ته هم انشاءالله فتح درکړي او داسې فتح به درکړي چې تاسو به پرې خوشحاله یې په دې فتح. نو طریقه یې داسې ده محترمو چې لومبی 11 پېرې درود ابراهیمي وایه، بیا چې دی یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اصلح لی شأنی کله 314 پېرې دا وایه، بیا 11 پېرې درود ابراهیمي وایه. دا تر 140 ورځو پورې جاري وساته یا 21 ورځو پورې یا 7 ورځو پورې. صحیح شوه. ګوره حاجتونه دونه زر نه پوره کېږي. بیا د دنیا حاجات الله تعالی وایي چې ستاسو مصلحت ته ګورم. په حاجتونو پوره کولو والا الله دی. الله موږ هېڅ انسانان د سره نشو پوره کولی ها، او الله تعالی بیا په دې وظایفو باندې پوره کوي. خو چې انسان په صحیح طریقې سره په اخلاص سره او په شوق سره د ګناهونو نه هټ کر، د خپلو خواهشاتو د زندګۍ تېرولو نه هټ کر، د الله تعالی سره محبت کولو په وجه او جناب محمد رسول الله په طریقو مبارکو سره دا وظیفې شروع کړي، نو د انسان ته الله تعالی په دواړو جهانونو کامیابي ورکړي او د حاجتونو به الله تعالی د انسانانو پوره کړي. که چېرې داسې نه وي نو ټول ورځ وظیفې کوئ، ثواب به درته میلاویږي خو هغه یعنی حاجت به نه پوره کېږي. نو الله تعالی دې زموږ د ټولو مسلمانانو ضروري حاجات، مقاصد او پریشانۍ غمونه د خپل در نه ختم کړي. او موږ ته هم ډېره دعاګانې کوي. موږ تاسو ته ډېره دعاګانې